جی عزتمند دو دی وخت تاسو موږ ویني ډیر مزدار ځای کې ناسیو په حجره کې ناسیو دا مردان رستم سره بیا وړاندې برنګړ دی په اغه کې مونږ دی حاجی جمال اشرف سے په حجره کې ناسیو بدر ملنګ سے به دې نمائندگی کوي او مزدار غوندې اولسی رنگ د سره شریک کوي ډیر معتبر معتبر ملګری مونږ سره دلته کې دی خو چونکه مونږ سره دا رڼا د پاره ډیر لږ وخت پاتې دی نو وخت نه ضایع کوو دغه خبرې مونږ تاسو سره بیا شریکو زه به اوس بدر ملنګ سے ته خواست کوم چې تاسو د خپل د پښتو د خاورې خپل اولسی رنگ شریکی ٹھیک ته کنه جی او چاروي ته بالکل صحیح دی جی مهرباني زما پدی پدی کلی کس دی استاد دیدنا دبار عمر کومر تیر عمر نصیبی نصیبی وی نور سنوی چیو کسا کسڑی لوان دی کلوان دی رس کشنا لسان چی خبریگی تکڑنگونو بے گزار کا
چتاور تخندلی زړه د نور خندا تور دی زار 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 زما د زړه خوخه جلا دا زکای نه کلار او ما ګران آشنا دا می سزا دا چستا پته مگر زی دما اسرانه اس نشی خطا मगर जी दमा।